તાલે ઉભી લુ કા એક્ઝામ્પલ દલ તો સ્મુગ નાસ તુ મેચ લા ગોલે કના છે સ્તા મોર રાશી ઓ અગ તાલે પ્લે ઉકી નો અગ અગ બઝમા નમ વોલી છે તાલે પ્લે છે વિદા થેન્ક યુ મારખોર ما نزلت بس انا بدي اغلطهم كانا مارخور نزلت سيدي داوي بي play تنزل again لكم كنا play خبالي بلي ايديا نزال لكم كوين زولة 3000 كازت على بانشمنت كوم ولي ماتر لا دانا مش كي شي سامعك باين سكور صعب تشاو بيشتري دي دا كي شي باين ستا سكور دي زبط على بانشمنت كوم لا مور زمان يقول زمان يزد بفديك انا زمان يزده شمال بلك تقولي ده زمان يزد انت الزانت بخبله له ګوره ځان ته د خپل خبره نه ده او زیاده تر دلته کې دا د غي چې ته یو کس تعالی سپورت کوي سم ټایم دی سی هغه میچ لا ګولی ته لاړ شي ته ورله سپورت وکي ټیک ټاک چلیږي په دې خبره باندې سی اه بچو جس ان بیا نبی په دلته یو کس سپورت وکي خډیر سپورت وکي نیکست ټایم چې زه وګورم هغه په میچ کې ناشته اغله ضرورت ته نو زه ورله پلی کوم ضروري نه کاغه دا یا کبل انسان هم چې هغه زما سپورت کوي چې میچ لا ګولی زه ورله سپورت کوم بيك او کنه دا د سی ویخه قربان په دې خبرو مخه فکېګا نما زه نسبه ولا خبا كده فورا سرد ان تاريخ بالوصف فورا خاب فورا ده وصاص مطلب ما شاء الله وزب ميتا سوزان تكوين ستول شي تفتان تقول شي مطلب زما بدون وزن يا بزان تقول نغوارم انه زما بده خبري او سا خبر سيدا غتل سير بس دمج خبر سير بغتل لكاغا خدي دي كده بالکل چارور يا هي تپلو كيو كده لیکن چارلا زلم او خود دیکھ اس دستا علی شی یو فائدہ دا دکنا ایگزامپل زا اغه تما کولو گفٹنگ ستا اپوزیت تنور کسان ناس تو اغه تعالی کولو اغه سکور کتلو ان پاس سکور پسی تعالی گفٹنگ کولو کدا دوار سکور نه دوار بند سی ناس تو کوئی نه نه بالکل صحیح خبر نو دا د سی وی صحیح خبر اوس ګورا زمام سکور نشته ستام سکور نشته خو چې د یو طرف سکور پروزی ضرور کای هر ټایم نه نو یونیم ټایم میچ یو کس راشي که زما 5000 سکور یغه تا ل 10000 ولي بالکل صحیح دا خبر د سه چلوي پوه شو کنه نو زړه غټ کا مې تمہاري ساتھ خون چې کله ستا میچ زو ګورم چې ته ګیره زب تعلم کو نه نه صحیح خبر نه صحیح ز خبر نشته زمونږ نه چې سوره کیږي مونږ به سپورټ کوو د یو بل نو په یو بل سپورټ چې کینو دغه د بیا لکه خ دغه تیریږي خو چې نه انسان وی چې نه به ځان له صوبه یې منو بس ځان له صوبې کې کار خراب شي بیا ټیک نمبر څه چا جوړوي ویني ستاسو ته ځان له خسته جنې او سنو دا څه خپل دا بلګر د فلاور نور شیت ویلکم بیک عبد الله دا بل امنا نه لاړو سپورټر سي دا بل نه سي دسه خلي دسه خلي دسه خلي ډیرا شایسته جنې یې اوکي طارق قربان ثانک یو سو مچ هر کسی کو نہیں ملتا رسول مننه قربان رسول سنگ خی وعلیکم السلام خټک زخه ما خټک صاحب شکر دې علی شامی دلای ناراضی ولی نه خو ټول کله لایف راځي خو هغه مطلب مې شنو نه کوي کنه خلک سره نه مې شنو ولی نه کوي هغه اندې سي ناس دي بس خلک به ګیس تخصې خنداګانی کوي لګي اي اه نو بس هغه مې شنو نه کوي کنه هغه ویزه مې شنو نه کوي دیوانه وعلیکم السلام اصل کی خبر ادم نه کنه کاغه مې چونه کوي نو اوس فرست په زوې مچې زب دا غي پنیشمنت کوم زاغي له پنیشمنت باندې شرمېګم اوټ سرکار ویلکم زب څنګه ولا پنیشمنت ورکوم چې ته پنیشمنت وکړم ام ماغه په دې وجه کوي نه کنه هغه وی زنه کوم پنیشمنت وی زو وی زو ولا بل څه ته پنیشمنت وکړم بالکل زما سره
اقول شو ما تسوق زد لما تلمى ما تسوق فيني ما تسوق وخي ما تبغى مدسم بليكي بالكل بالكل رايت ذاكرت سيادة ايت ستريك تلاله تا دا ايت ستريك پدي سکور باندې تا ته پرشت نو تل پکار تا بخپل منوار ته ویل چې دا ستريك ما ته ول دي په دري زرا د تا ګور تا له پلي کېدو کنه فیصل جانی هاي اوس تا له پدشتا د یو جنې 18 ستريك او هغه بیا او تخت دل هغه بیا مې چې نو چتولو 18 ستريك او مالک اس ویلو وېدار راول وې پدي ستريك پس تا له شیرولم واغې میچ نو چتولو دا چا دا پنجابي جنې داغې بیا د یری نه کس چې ون لاړو یو کس ول ناستو هغه ول سم ډیر پلی او کس یو لک پلس پلی ولا کس وک هغه